سلامونه وخت په خیر او ستړي مشه د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه دلسادات یم او تاسې فلحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېر درس کې مو د OSPF په تیوري باندې خبرې کړې وې. ویلې مې وو وعده مې کړې وه چې زه به راځم او د OSPF په سنګل ایریا کې به موږ او تاسې څنګه کوو پراکټیکل لاب مخکې وړو. راځو چې پراکټیکل لاب څنګه کولی شو چې مخکې یوسو د اړوند ډیټیل څنګه دی. مخکې له دې نه چې OSPF پراکټیکل لاب مخکې وي زه تاسو ته مخکې یو سپارښتنه کوم. سپارښتنه په دې ډول ده چې په دې ټولو انټرفیسونو باندې اړوند IP ادرس یې څنګه دي اساین شوي دي. نو راځو OSPF شروع کوو چې څنګه کولی شي په دغې سنګل ایریا باندې دغه OSPF کنفیګر کړو او له دغې ISP انټرنیټ څخه اړوند اپډیټ څنګه کړو ترلاسه کړو. ښه ورځو او لولو. اول داسې ده چې په دې R4 نه شروع کوو او په دې باندې زه لوپ بیک انټرفیس کنفیګر کوم. صحیح ده. لوپ بیک دغه کمانډ سره چې مخ شوی کنټرول شیفټ شپږ به ونیسي نو دا به له منځه لاړ شي. صحیح ده. نو زه راځم او لوپ بیک انټرفیس کنفیګر کوم. لوپ بیک انټرفیس موږ سره هغه انټرفیس دی چې مطلب لوپ بیک انټرفیس موږ سره څه ډول انټرفیس دی. دا موږ سره یو ورچوال انټرفیس دی چې کله دغه نور فزیکل انټرفیسونه څنګه شي له منځه لاړ شي یا ډاون شي نو دا موږ سره اپ حالات کې همیشه او دا موږ سره دغه راوټر څنګه کوي اپ ساتي. صحیح ده. انټرفیس او دې له به IP ادرس ورکړي. دا چې موږ سره R4 دی نو دې له زه IP ادرس دا ورکوم. صحیح ده. او د دې سبنیټ ماسک موږ سره چې دی دا دی. صحیح ده. دا نو کوم عامن خبره ده. صحیح ده. تاسو ته مې په تېر درس کې ویلي دي. صحیح ده. نو اوس به دی چالو کړو چې له دې منه به اگزیټ شو او دلته به زه څنګه وکړم OSPF به کنفیګر کوم. راوټر عیناً د EIGRP په شکل دی. صحیح ده. خو دې کې یو څو کمانډونه زیات دي خلاص او راوټر OSPF او له هغې نه وروسته زه ورته کوېشن مارک ورکوم کوېشن مارک. صحیح ده. وایي پروسیس ID مو ورکړئ. پروسیس ID څه شی دی؟ پروسیس ID موږ سره داسې یو ID ده چې په OSPF په هغه راوټر باندې چې OSPF کنفیګر دی په هغې راوټر کې د لوکل ته څه شی کوي ملټیپل د OSPF پروسیس څنګه کوي منیج کوي. مطلب د OSPF سیټینګ کوي. دا کولی شي ته سیم هم ورکړئ او ډفرنټ یې هم ورکړئ. خو زه دلته ټول راوټرونو باندې سیم ورکوم تر څو ماته معلومات وشي. صحیح ده. 1 ورکوم او له هغې نه وروسته بیا نیټورک ورکوم. تاسو ته ما ویلي یو ټریک مې درته ویلی و په EIGRP کې چې موږ کولی د یو کمانډ په ترو باندې په یو راوټر باندې یو پروټوکول په یو کمانډ باندې رن کړو. هغه موږ سره کمانډ کوم یو 0.0.0.0 0.0.0.0 چې IP ادرس یې هر یو وي ویلکرډ ماسک یې هر یو وي. صحیح ده. نو همدارنګه ایریا یې څنګه وي ایریا یې موږ سره دلته څه دی ګوره نیټورک دا دیزي پورې څه موږ سره تر دیزي پورې کمانډونه موږ سره د EIGRP مربوط دي. دا یعنې ده او له هغې نه وروسته دغه یو کمانډ اضافه دی ایریا به ورکړې. ایریا دلته موږ سره 0 د بیک بون ایریا. صحیح ده. نو ته باید چې دلته په سنګل ایریا کې به ته څنګه کړي د دې ټولو راوټرونو ته دغه ایریا سیم ورکړې. نو زه وله ایریا 1 باید زه وله ورنه کړم دلته ایریا 0 ځکه موږ سره بیک بون ایریا ده نو زه به دې سره نو واخلم. صحیح ده. نو ورته لیکم چې نیټورک 0.0.0.0 په ترتیب خو پوه شوې ډي 0.0.0. صحیح ده. او ایریا چې 0 ښه ایریا 0 وشو. دې ته اوس لوپ بیک IP ادرس هم اساین شو خو د لوپ بیک انټرفیس څنګه دی نه دی اساین شوی. نو زه به ورته ولیکم فیسیو انټرفیس لوپ بیک 0. صحیح ده. اوس دلته موږ ولې دا ورته فیسیو انټرفیس دلته لوپ بیک انټرفیس مو تیشته واچل پیسیو انټرفیس ده ځکه لوپ بیک انټرفیس موږ سره اوس څنګه دی د کار نه دی په کار نه دی. نو ورته ووایه چې دې ته دغه هیلو پیکټ چې کوم لیږي اکچوالي ګوره دا او دا ټول راوټرونه چې کله OSPF په دې باندې کنفیګر کړي په دې کې موږ سره هیلو پیکټ لیږل کېږي. که وګورو اکچوالي هیلو پیکټ وي ګورم. صحیح ده. نو دلته موږ لوپ بیک انټرفیس والي هغه ته اساین که لو فیسیو انټرفیس ځکه موږ سره لوپ بیک انټرفیس اوس کار نه دی ورته مده د هیلو پیکټ چې لیږل کېږي دا سټاپ کړه. صحیح ده. او همدارنګه دا طرف چې کوم یو دی دا هم څه شی وکړه لوپ بیک انټرفیس ته څنګه کړه پیسیو انټرفیس ته پیسیو کړه. صحیح ده. مطلب پیسیو موډ ته انټرفیس پیسیو انټرفیس او له هغې نه وروسته ګیګا ایترنیټ 0/څه شی دی 0/2 دی. صحیح ده. نو 0/2 ښه دا د دې راوټر کنفیګریشن دا خو ډېر اسانه په یو کمانډ په ترو باندې. اوس راځو دې طرف ته په دې باندې اوس موږ او تاسې قانوني مخکې ځو. صحیح ده. اوسه پورې خو ګورئ دغه طریقه چې مې په دې وکړه دا ګوره په پراکټیکل کې نه ده امپلیمنټ. سیسکو تاسو ته وایي تاسو باید دا په دې باندې ریکمنډ کوي تا ته وایي دا تاسو باید په پراکټیکل کې دا موضوع مخکې وینئ. صحیح ده. کله تاسو پریکټیس کړئ نو کولی شئ چې په دې شکل مخکې لاړ شئ. انیبل
کنفټي او ورته لیکم چې اول ورته لوپ بیک انټرفیس اساین کوم لوپ بیک انټرفیس لوپ بیک 0 او دې له زه ورته ورکوم آی پی ادرس ورکوم صحیح ده آی پی ادرس او دا 3 ده که نه نو 333 صحیح ده او 255 صحیح ده او اگزیټ ښه اوس راځم او دې باندې څنګه کومه دغه او اس پی په کنفیګر کوم راوټر او اس پی اف او پروسیس آی ډي 1 نیټورک ګوره دې طرف ته نیټورک کوم اساین کولی شم دې طرف ته نیټورک کوم ورته اساین کولی شم اوس ورځم څه شی 12.0.0.0 صحیح ده 0 ویلکل ماسک 0.0 ډاټ دا چې دیش دی نو د دې سبنیټ ماسک 255 راځي دا به درې شي صحیح ده چې کله تاسو سرچپه کړئ نو کولی شئ چې دا سبنیټ ماسک چې هلته ورته تاسو حساب وکړئ دا سرچپه د دې ویلکل ماسک دا راځي ایریا سیم به ورکړي 0 صحیح ده نیټورک بل موږ سره دې طرف ته 14 صحیح ده نو 14.0.0.0 صحیح ده ډاټ 0.0.0.3 او ایریا 0 incomplete command area 0 صحیح ده بل موږ سره د لوپ بیک انټرفیس آی پی ادرس دی چې هغه موږ سره 3.0.0.0 او د هغې سبنیټ ماسک موږ سره چې او دا نو د دې سرچپه څه دی 0.0.0.0 دا به زه څنګه incomplete command area incomplete command او area 0 صحیح ده نو دا خو اوس راځم دغه لوپ بیک انټرفیس چې د پیسیف ته موډ ته اړوم صحیح ده پیسیف لوپ بیک 0 صحیح ده نو دا هم وشو دغه د ډسپلی کمانډونه به موږ بیا په اخره کې ورکړو ګورئ موږ په مختلفو طریقو باندې کولی شو چې څنګه وکړو اس پی اف کنفیګر کړو کولی شي دلته موږ آی ډي ورکړه که نه دا یې دا دلته موږ 3.network 3.0.0 دا یې دلته خو موږ هغه ورکړه آی ډي ورکړه که نه صحیح ده دا خو موږ غلط شوي ځکه دلته خو موږ آی ډي ورکړه ځکه ګورې دلته خو مطلب مې دا دی چې دلته موږ آی ډي ورکړه موږ اس پی اف کنفیګر کړه ته کولی شي چې همدغه 14.0.0.1 هم ورکړې او اس پی اف کنفیګر کړې بلې ډیفالټ هم ته کولی شي چې کنفیګر کړې نو درې طریقې یوه بله طریقه هم د هغه زما اوس په ذهن کې نشته دی صحیح ده ښه دا خو وشو اوس موږ او تاسې راځو په دې هیله چې کوم بل سټپ رانه پاتې شوی نه وي راځم R2 له R3 وشو R2 له ورځم دې مې لږ زر ځم enable کنټي انټرفیس او لوپ بیک 0 آی پی ادرس او 2 دی که نه 255 صحیح ده اگزیټ راوټر اس پی اف 1 نیټورک 10.0.0.0 دا خو نور باید ستاسو دی او 0.0.0.3 ایریا 0 صحیح ده نیټورک 11.0.0.0 2 او 0.0.0.3 ایریا چې ده ایریا 0 صحیح ده اوس لوپ بیک انټرفیس پیسف صحیح ده لوپ بیک 0 او بل مو پاتې شي چې د لوپ بیک هغه چې د انټرفیس آی پی ادرس مونږ دی څنګه نیټورک او د دې شو 222 صحیح ده او چې شو د دې اړوند د سبنیټ ویلکل ماسک 0.0.0.0 ایریا 0 خدا خو مهم اساین که صحیح ده د دې کار هم خلاص شو اوس راځو په R1 کې دې کې هم لږ زره کار اضافي شته دی بیا مو پوه کوم enable کنفټي انټرفیس او لوپ بیک انټرفیس لوپ بیک 0 آی پی ادرس دا 1 دی موږ سره 111 صحیح ده او 255 صحیح ده دې دا ګوره د سبنیټ ماسک دغه عامه خبره د هر ځای کې همدغه اساین کېږي صحیح ده نو زه به اگزیټ شم او راوټر او څه شی او اس پی اف او پروسیس آی ډي 1 نیټورک 10.0.0.0 او 0.0.0.3 دا طرف نه صحیح ده دا طرف اوس څنګه کو مطلب او اس پی اف نیټورک ته څنګه کو اساین کو او ایریا به تاسو ول ورکړئ چې 0 نو په دې لچ په پوه شو یا سبه ول نیټورک ښکته طرف صحیح ده نیټورک ښکته طرف او 14.0.0.0 صحیح ده او بیا به څنګه ورکړئ د دې اړوند ویلکل ماسک به ورکړئ صحیح ده نو دا هغه شو نیټورک
14.0.0.0.0.0.0.3 ایریا 0 دا څنګه وشو ختم نشو دغه یې پاتې دی نیټورک د لوپ بیک انټرفیس آی پی ادرس یې پاتې دی 1.1.1 او 0.0.0.0 ایریا یې څه 0 او دغه لوپ بیک انټرفیس موږ پیسیو موډ ته اړو صحیح پیسیو انټرفیس لوپ بیک 0 ښه دا خو هم خلاص شو اوس یوه خبره پاتې ده او هغه باندې زه تاسو څنګه کوم اوس پوه کوم دلته موږ سره دا طرف آی اس پي او راوټر دی زه غواړم د دې طرف نه انټرنیټ ترلاسه کړم د دې ټولو راوټرونو لپاره صحیح ده ټولو راوټرونو لپاره چې کړم غواړم انټرنیټ ترلاسه کړم په دې یو راوټر باندې دا موږ سره کوم راوټر شو ASBR راوټر شو صحیح ده ASBR کوم یو تاسو ته ما ویلیو کنه چې کوم یو راوټر هغه راوټر چې موږ ویلیو چې یو د ایکسټرنل اټانومس سیستم یا د ایکسټرنل ډومین سره کنیکټ نو دا موږ سره چې د ASBR د هم له دې سره او هم له دې سره یا بیک بون صحیح ده بیک بون راوټر هم له دې سره او هم له دې سره څنګه کوي اړیکه لري نو د دې په ترو باندې زه غواړم دې ته انټرنیټ اکسیسیبیلیټي ورکړم نو تاسو ته ما ویلیو چې غواړو د انټرنیټ د اکسس لپاره څه شی وکړو مخکې لاړ شو نو چې د دې طرف نه چې هر یو ټرافیکي باید په دې طرف باندې راشي هغه ډیفالټ راوټ کې مې تاسو ته ویلیو نو موږ څه کوو اوس په دې باندې چې کوو سټیټک راوټ دې طرف ته مخکې وړو صحیح ده لومړی خبره زه به له دې ځای نه ووځم صحیح ده او دلته به څنګه کومه راوټ آی پي راوټ فکر کومه کمانډ آی پي راوټ او سټیټک راوټ به څنګه کړم مخکې ویسم 20.0.0.0 او د دې اړوند سبنیټ ماسک خدلته ما یو تیروتنه وکړه زه ډیفالټ یوازې دې راوټر نه دی ټولو ته چې هر رنګه ټرافیک یې زه غواړم چې مخکې یوسم صحیح ده نو موږ ډیفالټ راوټ داسې ویلی صحیح ده .0 چې دین طرف نه هر یو نیټورک یې په دې ځای باندې راوله 0.0.0 صحیح ده ښه اوس مخامخ آی پي ادرس صحیح ده ته مې درته ویلی تاسو ته په سټیټک راوټینګ کې 20.0.0.2 صحیح ده نو مهمه دا و چې باید اول مو دا ورکړی وی او له هغې نه وروسته مو OSPF کنفیګر کړی وی خو راځو بیرته زه راوټر OSPF او څه کړم پروسس آی ډي دا اوس راغلم بیرته ګوره سټیټک راوټ مو کنفیګر کړ بیرته OSPF نیټورک ته را داخل شوم صحیح ده دې راوټر کې څه وایم چې داسې چلو کړه د یو کمانډ په خاطر زه دلته راغلم زه درته وایم چې د دې یو کمانډ په تر باندې دې خوا چې کوم څومره نیټورک ته دې ته د دې ټرافیک څنګه کړه الو کړه ASBR راوټر په تر باندې صحیح ده نو ورته لیکم چې ډیفالټ انفارمیشن څنګه کړه او له هغې نه وروسته به زه ورته کوېشن مارک ورکړم چې وکړه اوریجینیټ یې کړه صحیح ده مطلب دې طرف نه چې ډیفالټ انفارمیشن څنګه راځي دې ټولو ته څنګه کړه اوریجینیټ کړه او دا به زه څنګه کړم انټر کړم خو اوس راځو او داسې چل کوو چې یو څو د ډسپلی کمانډونه مې درته وویل چې په اخره کې مخکې وړو صحیح ده نو د دې لپاره به موږ داسې چل وکړو چې را به شو او د څه شي څخه R2 څخه به موږ څنګه کړو دا شروع کړو صحیح ده R2 څخه او زه به لومړی ورته ورکړم څه شی لومړی به زه د دې د ډسپلی کمانډونه یو څلور کمانډونه دي دا کې مخکې ویسو لومړی شو IP OSPF ډیټابیس د دې دغه LSA به موږ وګورو صحیح ده LSA او LSDB د دې LSDB به وګورو او په هغې باندې به انشاءالله بیا سبا له هم وغږیږو صحیح ده نو زه به ورله ورشم انیبل او شو او له هغې نه وروسته به IP OSPF او له هغې نه وروسته ډیټا بیز نو زه به دا لږ غټ کړم صحیح ده دلته تاسې وګورئ دا د دې څه شی دی اړوند د پروسس آی ډي ده چې دا یې څه شی د لوپ بیک انټرفیس هغه آی ډي چې ده البته آی پي ادرس چې دی دی څنګه آی ډي په شکل انتخاب کړی دی تاسو ته مې ویل چې لوپ بیک آی پي ادرس موږ سره د آی ډي په شکل ټرانسفر کوي او دا د دې څه دی هغه LSA دی صحیح ده په دې به انشاءالله سبا وغږیږو بل کمانډ چې دی موږ سره هغه شو IP OSPF نایبر دی موږ د دې نایبر ګورو شو IP OSPF نایبر دلته وګورئ د دغه R2 نایبر چې دی موږ سره هغه 1.1.1 او همدارنګه 4.4.4 دی دلته څه شی راغلی د ګورئ دلته د راوټرانو صحیح ده زمونږ د کندهاریانو ورونو خبره د راوټرانو آیډیانې راخیستې دي صحیح ده نو دا موږ سره څه شی دي د راوټرانو آیډیانې راخیستې دي
سټیټي فول دی صحیح ده کله چې فول نو دا یو بل څنګه کیږي اپډیټ لیږي صحیح ده اوس راځو بل څه هم ورته لیکو چې هغه موږ سره عبارت دی له شو آی پی او اس پی اف انټرفیس یې ګورو صحیح ده نو ورته لیکم چې شو آی پی او اس پی اف او له هغې نه انټرفیس صحیح ده نو دا ما انټر کړه اوس یې ما دلته څه وکړه دلته د اس پی او د او اس پی اف چې په کنفیګر د دې اړوند د انټرفیس یې ما راکړه صحیح ده لوپ بیک ای پی اپ ته همدارنګه انټرنیټ ادرس دا ده پروسیس آی ډي او راوټر آی ډي دا ده صحیح ده نو د دې اړوند معلومات یې تاسو ته درکړه صحیح ده همدارنګه بل ډېر مهم کمانډ چې دی هغه موږ سره شو آی پی راوټ او او اس پی اف صحیح ده نو دا موږ سره هغه انټرفیسونه ښایي چې په هغې باندې موږ سره چې دی او اس پی اف کنفیګر وي صحیح ده یو موږ سره وګورئ او معنا او اس پی اف او دلته وګورئ 11.1.1 چې د دې راوټر آی ډي ده صحیح ده او همدارنګه دا د دې چې د آی ډي ده دا یې څه دی کاسټ دی او د دې په ترو باندې څنګه دی اډورټایزمنټ کوي ګیګا ایترنیټ 0/0 دې طرف ته او دې طرف ته چې دی دغه بل طرف 3.0.0.0.1 صحیح ده او همدارنګه دغه بل 3.0.0.3 دی کاسټ دی او همدارنګه د دې په ترو باندې څنګه کوي اډورټایزمنټ کوي د دې په هغه باندې بل دلته 12.0.0.0 او ای ډي دا د کاسټ دی او یا 3 دلته ولې په دې په راوټینګ ټیبل کې ولې موږ سره د څه دی د دې نور معلومات دي ځکه دا هم په خپل ګوري د دې ډاینامیک راوټینګ اصلا دنده دا چې د خپل معلومات بل تلیږي نو د دې راوټرونو ټول معلومات د اسوي پروتوکول په درو باندې دی ته د دې تولېګل صحیح ده او بل کمانډ چې د موږ سره هغه شو آی پی پروتوکول دی صحیح ده نو دا ډېر مهم کمانډ دی او ارزلې موږ دا څنګه کوو رن کوو کله تاسو دا رن کړئ چې یو پروتوکول مو رن کړی ښکاري که نه تشخالي معلومیږي صحیح ده ورته لیکم چې شو آی پی او چې پروتوکول صحیح ده اوس دلته معلومیږي دلته موږ سره څه دی دا موږ سره راوټر څه دی آی ډي ده دا یو او همدارنګه دا راوټینګ فار د نیټورکس دا په هغه چې په دې باندې موږ راوټینګ او اس پی اف کنفیګر کړی دی پیسیو انټرفیس یې دا دی او همدارنګه راوټینګ انفارمیشن سورس کوم طرف نه موږ سره راوټینګ کیږي صحیح ده نو دې په هکله مخکې هم درته یادونه کړې ده او ډیفالټ اډمنسټریټیو ډسټنس موږ سره دغه څه دی دا یو دی اوس به راشم او دې نه به یو پینګ هم وکړم صحیح ده چې په دې مو هم ذهن خلاص وي تیار مو الرډي یو ځلې پخکر کوم مخکې یو ځلې کړی دی صحیح ده پینګ نو دا د دې ترمن سکسس ریټ 100 ده صحیح ده نو دا هم جوړ دی نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې لیکچر چې ما دل ساده تاسو ته وړاندې کړ په بل لیکچر کې چې زه تاسو ته په پیکټ ټریسر کې یا تیوري کې حاضرېږم تر هغې مې په لحظه لفظ سپارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ الله